کلی می پریخو خور او رور می پریخوا کلی می پریخو خور او رور می پریخوا اے لنڈا دا چه خوگمور می پریخوا یو سو یارانو چه سات لمائے یو سو کسانو چه رٹ لمائے جون تیرے دو خپو ہے دم پہر سا پٹ پٹ مزان لجڑے دم پہر سا ما خ محنت کڑے دے ما خ ہمت کڑے دے ما بد زان پا غم کی ٹول ٹولش پو جڑل دیر با میں پٹو کل کل پخکارو جڑل کلا اخبار تزغلا کل بلکار تزغلا کل نہارو دشاو کل بہارو دشاو کل سندر جوڑول کل شیرون لیکل کل پلاس کل کتاب کے خپل دردون لیکل لک شانتے امان راغ زمونگ کڑے واپس لاری وزتے پاتے شما مال دے خار لو یا ناماو لو یا شہرت را کڑے خدا منا چا محبت او چا نفرت را کڑے مال دی خار لو یا ناما او لو شہرت را کڑے خدا من چا محبت او چا نفرت را کڑے ما دی خار نہ تمام دنیا سیل کڑے دے ز پ دی خار فخر کوم ز اشت کڑے ما اس سکی س شوی دا سا حدیث س شوی دا سو یم شپ دا چی ریگم پکی مانا اکثر خواگه دوستان خفشی چه دوی رضا کم نو روریان خفشی هر سب ٹکشی خدا نه ٹکی گی چه حس به حسد جانان خفشی ما پا ٹپو که غم پا گوتکڑلو او غم میں